بسم الله الرحمن الرحيم صفدر حسين د افریدی هب اف لرننګ یوټیوب چینل نه د فوټوشاپ د نیکسټ ویډیو سره حاضر دی. فرست ویډیو کې مونږ چې ډیسکس کړو په فوټوشاپ کې جست انسټالیشن او په کومه طریقه باندې مونږ دا اکټیویټ کوو چې ټرایل ورژن نه وي. صحیح ده، نو مونږ کریک طریقه زده کړې وه. او بل خبره دا چې مو دا چې کوم بیک گراوند ایمیج دی دا هم مو لږه سه لایټ باندې کې پرې خو چې توسو لاح څه مسئلې نه وي، ځکه چې په هغه کې ډېر ډارکنس وو. ښه، مو څه کړي فوټوشاپ مو د اول نه دی کولو کړی دی، نو دا یې مونږ سه فرسټ ویډیو دو د فوټوشاپ. باقاعده مونږ نن انټروډکشن کوو چې د دې د انټرفیس څنګه دی. دا بره چې کومه مونږ سه دا مینیو بار دی، په دې کې مختلف مینیوز دی. مونږ سره فایل دو، ایډیټ دی، ایمیج دی، لیئر دی، ټایپس دی، سلیکټ، فلټر، 3D ویو، ونډوز هیلپ، دا هر څه دا ټول د مونږ سره په دا کې مینیوز دي. که دلته تاسو کلیک کو، دلته نو اوسو ګورئ مونږ سره مطلب په دا اباؤټ کې نورمالي دې بورا کې وي، که ځنې ور د ټرایل ورژن وي او دارنګه ځنې اپډیټس راغلي وي، تاسو اپډیټس په دې کې راوستل غواړو نو دلته کلیک کولی شو. خو دا اپډیټس مونږ هله کلیک کوو چې کله مونږ رجسٹرډ ورژن ډاونلوډ کړی وي، مطلب پیډ چې کوم وي په پیسو باندې. چونکه دا اوس په پیسو دی نه، مونږ جسټ کریک کړی دی، نو دا جسټ مونږ انسټال کړلو او په الیګل طریقه باندې مونږ دا اکټیویټ کړو. صحیح ده، نو تاسو به دا نه اپډیټ کوو. ښه، بله خبره تاسو که دلته وګورئ مونږ سره دا ټایټل بار چې کوم یا مینیو بار وته وایي، په دا کې دا ونډوز کې نه مونږ سره یو ورک سپیس آپشن دی. ورک سپیس کې ګورئ مونږ سره ایسنشل کې ټیک لګېدلی. صحیح ده، مطلب د مونږ سره چې دا کوم ورک سپیس سلیکټډ دی، دا ایسنشل موډ باندې بای ډیفالټ فوټوشاپ تاسو له ایسنشل موډ درکړی وي. دغه ځنه ګوره تاسو 3D موشن، مطلب چې کوم موشن موډ شو، پینټنګ موډ شو، فوټوګرافي شوله، صحیح شوله، ټایپوګرافي شو، دا ټول مطلب تاسو ایون دا چې خپل خوښي یو ورک سپیس هم جوړولی شو یا ډیلیټ کولی شو. صحیح ده، نو ګورو اوس که زه چېرته 3D باندې دلته ټیک ولګوم نو مو سره به دا چیک دلته روشي، او ایون دا چې دلته وګورو مو سره ایسنشل سلیکټ دی، دلته به هغه چینج شي. او دا مطلب دا کوم انټرفیس چې کوم دی دا به هم د مو سره چینج شي 3D مطابق پیشي. ګوره مو دغه ځنه دلته په 3D باندې ټیک ولګولو نو د مو سره ګوره ودل نو انوایرمنټ چینج شولو، دا 3D ورک سپیس شو د مو سره. بره دلته وګورو دا هم چینج شو د مو سره. او که ونډوز لا روشي دلته مو سره ګوره دلته هم 3D ټیک لګېدلی، ورک سپیس کې نه لاندې 3D ټیک لګېدلی. صحیح شوله، زه ګوره بیا په ایسنشل باندې کلیک کوم. په ایسنشل کې مونږ مطلب کور کوو، دا مونږ سره بنیادی بیسک دی، نو مو دا موډ سلیکټ کړو. ټیک شولو، دغه ځینه کا ورک سپیس سلیکټ کاو، که دغه ځینه سلیکټ کاو، د تاسو مرضی چې کومه تاسو خوښه وي. صحیح، بیا د موږ سره په دې کې تاسو کوم بار دی، دا مینیو بار نه لون دی، دې ته پراپرټي بار هم یا فنکشن بار هم ته ویلی شي. دا کې اصل کې د موږ سره پراپرټیز یا فنکشنز وي، د تشي د ټولز، دا موږ سره ټول بار دی. صحیح، دا مختلف ټولز دي د موږ سره فوټوشاپ د خپل یاندې چې کوم زیاتر استعمالیږي هغه ټولز تاسو له دلته آلریډي یخی دي. او دا ټولز د موږ سره ګوره دو په ګروپس کې ډیوایډ کړي. دلته وګوره یو لاین دی د موږ سره لاندې، دلته بیا وګوره موږ سره بل لاین دی، دلته موږ سره بل لاین دی. صحیح، دا ګروپس کې ویلي ډیوایډ کړي. دو مطلب دی چې دا ګروپس دا ریلیټډ کور په دې کې کیږي، په دغه ګروپس باندې دا ریلیټډ کور کیږي، او په دغه ګروپس باندې دا ریلیټډ کور کیږي. صحیح ده، یعنی د هر یو ګروپ یو خپل مقصد دی. لکه دا پر زیاتر د سلیکشن سره کور لري، دومره مطلب دا یو څو دوه درې دي چې هغه لکه د کراپینګ شولو دا په هغه باندې اپلای کیږي د موږ سره. صحیح ده، نو موږ سره چې کوم دي دا ټولز مختلف ګروپس کې ډیوایډ شوي دي. صحیح، بیسڈ آن دو چې کومه فنکشنلټی دو ګوره که زه په هر یو باندې کلیک کوم، په دا باندې چې کلیک کوم یا په دا، نو دلته پراپرټي بار تاسو ګورو د هر ټول مطابق دا چینج کیږي. صحیح ده، وینه د هر ټول مطابق چې کوم فنکشنز په کوم ټول کې موجوده دي بره پراپرټي بار باندې تاسو له هغه شو کیږي. صحیح ده، که نه مونږ ویل شل دا ټولز اول ویایو او بیا به سره مطلب دا ټولز باندې به مطلب مونږ کور کوو، څنګه به مونږ دنه کور اخلو، دا ټولې طریقې به مونږ انشاءالله زده کوو. په دغه سایډ باندې چې کوم د مونږ سره فوټوشاپ په ژبه کې دی، له پینلز یایي. صحیح شو، دا کلر پینل دی، سواچز دي، د مونږ سره ایڈجسٹمنټس دي، مونږ سره سټایلز دي، لون دي، مونږ سره لیئرز دي، چینلز دي، پاتس دي. صحیح ده، نو مطلب مونږ چونکه دا فوټوشاپ سیریز چې کوم دی دا بیسک دی، نو مونږ به بیسکس په دې کې ډسکس کوو. که بیا د مونږ سره ټایم یو بل سیریز به مونږ جوړ کړو، په هغه کې به مونږ ایڈوانس هم ډسکس کوو. صحیح شولا، نو ان کیس که تاسو سره مسټیکنلی داسې وشي چې دا ټولز کوم دي، لکه ګوره مو دغه ځینه ډریک کړلو او خراب مې کړلو، مو کلوز کړلو غلطې کې، صحیح شولو، دارنګه مو دار واخستلو، دلته مو بوتلو، ګوره مو سره بلوش وینې چې بلوشي پرېږدې دا هغه کې اډجسټ شي. وینې که دغه ځینه زر واخلم، ګوره دلته په دې کې بلو کې پرېږدم، نو سواچ سره به دا ګوره ولګي ودل دو.
دارنګه سواشه زر وخرم ودل د لوند لیر لیر اورم په لیر کې ګورم مو سب لوشي او پرېګې دم په دې کې راوړم مو سره لیټ سپوز مو د هر څه ګور راو وخ کړو غلطه کې د مو سره د هر څه ختم شول لوس شول لکه دا مسله زونی مولا زوتی مولا در غلې و چې زب یا نه پویدم مو بیا څو کړل چونکه مو سره د چکم انټرفیس د ورک سپیس و د ټول هر څه د مو سره ګارد ور شول مو بیا څو کړل لوړلم کنټرول پینل لا او په کنټرول پینل کې مو ان انستال کړو فوټوشاپ او دوباره مې ری انستال کړو ځکه چې ډیرو خلکو لپاره د ګیدانه نه شوم په پویا ولای شیرا مطلب د مو سره داسې یو فیچر هم شته کزره مور انټرفیس تاسو سره ګارد ور شي نو مو دوباره ریسیټ کړای شو غا صحیح دو لکه څنګه تاسو که کتلی وي چې مونږ موبایل وي موبایل کله کله مونږ سره سیټنګ ګارډ ورډ شي نو چې ګارډ ورډ شي مونږ کاغه ریسیټ فیکټری کو نو هغه مونږ سره د کم نه حالت لرو شي ٹھیک ته نو اوس ګورم اوس هر څه ورک شول ګارډ ورډ شول صحیح دو نو ای ټول ناول پوینټ چې کوم ورک سپیس مونږ سلیکټ کړای وو ګوره اسینشل موډ دی صحیح دو اسینشل موډ ته کدل ته ونډوز لرو شي دلته ته چیک کولې هم شي نه ټیک پکې لګیدلای نو چې کوم موډ ته تاسو سلیکټ وي یعنی کوم ورک سپیس تاسو سلیکټ کړای وي د تاسو لون دی پاره کې آپشن وی ریسیټ اسینشل صحیح دو ا دغ زینم تاسو دا کولې شو کې دغ زینای نه کوي دغ زینای هم کولې شو ګوره لون دی ریسیټ اسینشل لیټ سپوز ګوره ز 3 ډی موډ چینج کوم دلته 3 ډی لانو ګوره د ریسیټ اسینشل په ځای باندې بیا ولي ریسیټ 3 ڈی ګورم په دغه کلیک کړل نو 3 ڈی ورک سپیس راغلو اوس په لون دی موسره شی وی ریسیټ 3 ڈی اٹ مینز چې کوم ورک سپیس د تاسو سره سلیکټ وی هماغه ورک سپیس ته بیا ریسیټ کاول شي نو زه ګورم کا اسینشل لو پاس روشم په اسینشل کې ګورم موسره چون کې ګډ وډ شوې دی نو موسه دا آپشن شته که زه دا ریسیټ کوم ولا به د خپل حالت لرو ولی صحیح دو ګورم وای د ځینې څو کړل ریسیټ اسینشلز مې کړو موسره مغ حالت ته راغلو ټیک ته بل دا کی ګورم موږ صدا یو بٹن دو کا پتا پونه زه کلیک کوم دلته ګورم موږ صدا په سنگل لاين کې دا ټولز روغلی او کډ دوپاره په کلیک کوم نو دا ډوول لاينز کې موسا کړل نو مطلب چې کوم موډ بونه تاسو کمفورټیبل وغه سلیکټ وزه ځونی په دا موډ باندې کور کوم ټیک ته که تاسو ډوول لاين باندې ځون دا شو کو دلته کلیک کئ تاسو به دارو شي صحیح دو نو دا جست مطلب یو بریف انټروډکشن و د موږ صدا د فوټوشاپ انټرفیس د دې ورک سپیس صحیح دو نیکسټ ویډیو سره ان شاء الله موږ ورسو او بیا به تاسو لا باقاعده د دې چې کوم فایلز کې مطلب آپشنز دي دا ار څه به موږ ډیسکس کوو مزه مزه او اسره به سره به ټولز هم ډیسکس کوو ټیک ته ویډیو به موږ هوپفلی چې خوښه شوی وي او انټرستډ خلک چې کوم په فوټوشاپ کې دي چینل دې سبسکرایب کی او نوټیفیکیشن آیکن باندې دې کلیک کی ان شاء الله دې موږ اپډیټس په تاسو لري سي موږ به کوشش دا وی چې په هفته کې اټ لیست دوه ویډیو کنه وداد چې واخه به خومه خو زه تاسو له اپلوډ کوم صحیح دو دې سره صبر حسین دې تاسو نه اجازه غوړي په الله باندې سپورم الله حافظ.